فاتح جنگ خصوصی یو نسل لے پسارو کی دنبیل نسل ہوتا ہوئی تاسو گوری دا جوڑا خرسائی پسلور لکرو پای سخیری تاسو رنگ نندازه لگوالی شای چی سمور مزدار خسته ساروی دی او آخری 3,70,000 روپای بانی بکی دا ساروی اوست مندائی تا دا دی انتر شو تاسو گوری دا کٹی دری کٹی دی 1,20,000 روپای دی یو یو بای خی او 1,18,000 بانی بکی یا آخری یو لاک شل زر روپے دے یو یو بے کئی او یو لاک اتل زر روپے بانی بکی گی پی 3,20,000 روپے او خیلی دے 3,10,000 روپے 2,50,000 روپے بے کئی 2,50,000 روپے او خیلی 2,30,000 روپے ماشاءاللہ 3,20,000 روپے دے دے بے کئی 3,20,000 روپے او خیلی بدا 2,80,000 پوری کی 2,30,000 روپے دے ہوئی 2,10,000 فائنل ہوئی 2,50,000 روپے ہوئی او 2,50,000 اخری نه کمیدا اخری سره په دې خطر کې جوړ لري 2,30,000 روپے نه دی کې 1,000 روپے رته 2,20,000 روپے نه دی وی ناظرین السلام علیکم امید دي تاسو خو دې سره به زه د خپل یوټیوب چینل خیبر سوشل ټی وی سره نن تاسو په خدمت کې حاضر ما د کالمنډي دا او په کالمنډي کې بیا دا د پښتنو چې کوم سیکشن دی هغه دی چې زیاتره تاجران پکې بیکاریان پکې پښتانه دي نن باز تاسو ته د کیرا سارو ریټونه خیمه چې کم کم وړ سروي دي چې هغه غاښونه کړي دي یعنې کړي او دا سروي زیات تر کسیانې کسخیری خلک ساتلو لبوزي د 2024 اختر د پاره تیاری کوي سروي داسې دي چې هغه خلک د پیو د پاره ساتي هغه غټ شي او یا کراس شي او حمله شي نو هغه ساتي د پیو د پاره څه د یو قلبو دپاره ساتي نو زه به تاسو ته د هغه خیمه تاسو به نن د دې ریټونو معلوم کوي تاسو ته په خپل اندازه وشي نو راځئ چې د دې میلې چکر ولګوو راځئ موږ سره اوسئ ناظرین دا تاسو کتی شئ یو فارمیس خی ده 1,40 یې وي او 1,30 باندې به کېږي اخري او غاښونه نه دي کړي که چره د دې پیریډ چې دی 1,300 میاشتو ده تاسو کتی شئ رنګ یې هم ښه دی دا ساتلو لپاره به څنګه وي ساتلو له خدا ښه ده ساتل له خره دا کوم نسل دی دا فریزن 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 نسل فریزن دی کراس دی کراس دی د مو 3 سال سره پای پر او چې دا به شي لنګ شي نو څومره پای کوي د مو 3 سال سره پای پر 3 سال 3 سال او دا درې میخې شو او دا د تل سمیاشت دا تل سمیاشت صحیح دا سره 1,45,000 روپۍ وي او 1,30,000 باندې بکیږي یو 1,15,000 روپۍ وي او یو 1,50,000 روپۍ باندې بکیږي بخار نوم یې د نسټې دی 0315-803-0896 دا ټلیفون نمبر دی تاسو ګورئ دا کټي درې کټي دي 1,20,000 روپۍ دی یو یو بای خی او 1,18,000 باندې بکیږي اخري یو 1,40,000 روپۍ دی یو یو بای خی او یو 1,40,000 روپۍ باندې بکیږي یو یو تاسو کتې شئ دا مختلف نسلونو په کې راوی نسل په کې هم دی او دا په جزئي کلی کار په منس کې چې کټی تاسو کتل د مالک ارشاد 0302-563-8028 دا ټلیفون نمبر دی دا چې تاسو دی اوسې دن کې کې تاسو دا سروې کوخېږي نو تاسو په ټلیفون مو سره دفتر کولای شئ نور مال ور سره دی لنګ غوام ور سره دی او په کلی کې سره ډیر مال دی کې دې شي تاسو جوړ راشي هر څو وي هر پلک ها پلک یو لاک باندې او غفنه کړی او دا کوم نسل دی دا فارانه دی دا فارانه نسل دی حاضرین دا تاسو کته شي دا برک سروي دی دا اخري وای چې دی نو دا ایه بغه خو نه کړی ټولو کنه هغه خو نه باندې سلور دی تاسو کته شي 3,50,000 روپۍ دی به کوي او د کې 20,000 روپۍ ریایتي مالکان وایي چې دا کراشي موږ نورم رعایت کوو و سره په خوا کې دا بل برک سروې موږ نږدې نه شو ورتلی دا یریږي 3,20,000 روپۍ او خیری د 3,10,000 روپۍ دا ورکوي د سره دا تور سروې چې دی دا 2,50,000 روپۍ بیا کوي 2,50,000 روپۍ او خیری 2,30,000 روپۍ او خاکی و سره برک سروې 2,50,000 روپۍ وي او 2,50,000 اخري نه کمی ده دغه سي دا سایت ته دا تور سروې تاسو ګورئ تړلې 2,30,000 روپۍ دی وي 2,10,000 فائنل وي او
مینس کې چې کوم تر دې ده دا 190000 روپے دا نکموي او 190000 اخیری وي ته اخیری سره په دې قطار کې جوړ لري 230000 روپے ندی کې 10000 روپے رته 220000 روپے ندی وي ندی مالک دې ضیا ول خان او دا ګلوزو سیدونکو د پیښور ټلیفون نمبر دی 0346901740 نه 03 سلور شپږ نه 01 سلور 09. نو دې سره هغه وی چې مونږ سره میخ هم دی مونږ سره مال روح ملاوي دی مال لا سره ډیر دی کوم ساروي تاسو مونږ سره میخ هم شته غوام شته لنګ بلار هم شته او د یو مالم څاله غړو مالم څاګه سو غړای لا لیو کی ویلا دا ګلوزو کی دي ګلوزو کی بل ازا خرو باندې ګلوزي اجي اول خان صحیح ده فریزن نسل سید اتو مې شو بلر بلا او تاسو کلر کته شي 320000 روپے دې بای کی 320000 روپے او اخیری بدا 280000 پوری کی تاسو دې رنگ ورې دې جسم ګورې تاسو ته باندې دو شي چې بلر بلا اتو مې شو او اظهار علی دې مالک دې سربند وسلون کړي 0313 1915 1915 439 0 3 3 9 9 15 3 9 ادي ټلیفون نمبر دې تاسو خو خینو تاسو په ټلیفون مو سره رابطه ساتلی چې د دې ګډ کاروبار دې نور مو سره سرویس ته پته جنگ خصوصي دی او نسل له پسارو کې دمبل نسل وتوي تاسو ګوري دا جوړه خرسي په سلور لکو پي سخيري تاسو رنگ اندازه راغول شي چې څومره مزدار خسته سروي دي او اخري 370000 روپي باندې وتی او دا سروي اوس منډه ته دادي انټر شو دا کال منډه دا اوس زاده انټر شو وي تړل تازه زه سره خوا کې دبل چې دا هم دا خسته سروي دي 180000 روپي دي موي 175000 روپي با فائنل کی دا هم د دغه نسل سروي دي په دې جنگ والا خصوصي د الته کې دا وایي ساتل کیږي او دې سره په خوا کې دا برګ سروي دي دا خو بل نسل دي 145000 روپي دي به کوي او 41 باندې وکي خوا کې و سره تاسو بل کته شي څه دا ټول کته سروي دي او خو نه نه کوي دا 125000 روپي دا تور وي او 175 باندې برا کیږي د دې مالک ته صادق پوجي 0312-639-2087 د ټلیفون نه تاسو خوښي تاسو راپتا وسره کولای ناظرین دا سخري جوړه دا 520000 روپے د دې بای کوي 520000 روپے رعایت دی وی چې کله گا کراشي مونږ بوتا او خو چې څومره کمی دا 520000 روپے رامداد د دې مالک ته در شکی وسیدون کړي او دی خصوصي سروي اولی د پته جنگ نه دا دیمبل والا تاسو کته شي د دې د نور ملین د دې رنگونو بدل دي د دې شکلونو بدل دي د دې سر نورم سرویس ته که تاسو خوښیږي نو دې سره رابطه کول شي کله منډه ده د دې مالک رمضان خان دې در شکی وسیدون کړي د دې ټلیفون نمبر دې 0347-8922-906 د دې سر نورم مال له خصوصي خسته مال راولي دي په جنگ نه دومبل والا کومنده کې دې سروي ډیر کم راځي او که تاسو خوښیږي تاسو په ټلیفون وسرم رابطه کول شي زین ملګری وای چې موږ ته پښتو کې دا نمبر وای نو غا 03 سلور و اتو نه 2 2 9 0 شپږ ناظرین نن موږ تاسو ته د سارو رټونو خور کیرا ګاندی پکې زیات هغه کیرا هغه تاسو موږ ویلي چې واخو نه کړی هغه کټی دي کاغذ کې دي کسخانی دي نن د نورو سارونو لګ مختلف دي ډیر خستر موږ په کیرا غلی دي دومبیل والا چې پته جن کې خصوصي ساتل کی کومندانو کې دا سیمال ډیر کمی او دا غیری ټونه د نور په نسبت باندې لکتیزي موږ تاسو ته غری ټونه مو خپل تاسو ته موږ د نور سارو ټونه مو خایو دا ویډیو تاسو پرو غره نه تاسو ته صحیح اندازو شي امید دی چې خبر سوشل ټی وی دا ویډیو به تاسو خوښ شي دا شیر کړئ لایک کړئ موږ خبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ چې تاسو ته اپډیټس راځي ان شاء الله چې موږ تاسو ته نورم خیر ویډیو غانی خایو زموږ سره تاسو رابطه کې به یې میرا چینل سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ سے ہم وقت کا حصہ صبح دارہ بتا نور ہم جاری